بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وس خبره کومه د جملې په هغه قسمونو باندې کنه چې هغه د سټرکچر یعنی د ساخت په بنیاد باندې جوړ شوی دی. مطلب چې د جملې د ساخت څنګه دی، د جملې د سټرکچر څنګه دی، شکل څنګه دی، آیا ساده دی، کمپاوند دی که کمپلیکس دی، د یو کلاس نه جوړه ده که د دوه نه جوړه ده که د دریو نه جوړه ده، او دا کلاسز کوم قسم دی، ډیپندنت دی که انډیپندنت دی. نو په دغه بنیاد چې کوم قسمونه دي هغه دا څلور دي. په دې کې 1 نمبر چې کوم دی سمپل سنټنسز، نو دا هغه جملې دي چې په دې کې یو انډیپندنت کلاس وي. کمپاوند سنټنسز هغه جملې دي چې په دې کې دوه انډیپندنت کلاسز وي. د دوه نه سیوم کې دي چې دریم کې دي چې څلورم کې دي شو کم از کم پکې دوه انډیپندنت کلاس چې په کوم جمله کې هغه ته کمپاوند سنټنسز وي. 3 نمبر د کمپلیکس سنټنسز، نو دا هغه جمله ده چې په دې کې یو انډیپندنت کلاس وي بل پکې ډیپندنت کلاس وي. د دې دوه نه چې کوم جمله جوړ شوی هغه ته وي کمپلیکس سنټنسز. او کمپاوند کمپلیکس سنټنسز هغه دي کنه د نوم نه پته لګي هغه جمله چې په هغه کې کمپاوند جمله هم وي کمپلیکس هم وي. لکه دا ډول جملې چې کله رايوځي ولیکل شي نو هغه ته کمپاوند کمپلیکس سنټنس وي. نو پوه شئ کنه پوه نه شولې ګوره پوهیږي به اله کنه پوهیږي به اله چې ته په دې باندې پوه شوې په دې کلاس تاسو ته مو وی کنه چې دا جملې غونډې د دې کلاسز نه جوړېږي چې په کوم کې یو د جا سمپل چې په کوم کې دوه شو کمپاوند. نو چې په دې کلاس باندې پوه شئ کنه اتوماتیکلی به ته په دې پوهیږي. خو یوازې په کلاس نه، د دې کلاس به یو دوه قسمونه دي. یو ته ویل کېږي انډیپندنت کلاس او دویم قسم د دې دی کنه ډیپندنت کلاس. ها ډیپندنت کلاس. اوس انډیپندنت څه ته وایي؟ انډیپندنت هغه ته وایي چې هغه بچا انحصار نه کوي، هغه چا محتاج نه، آزاد وي. نو هغه کلاس چې هغه په بل کلاس باندې انحصار نه کوي هغه انډیپندنت وي. ډیپندنت هغه کلاس وي چې هغه په بل باندې انحصار کوي، د دې معنی نیمګړی وي هغه پوره شي چې بل انډیپندنت وسره ولیکل شي. ٹھیک ده؟ نو چې کله تاسو په دې باندې پوه شئ اتوماتیکلی به په دې پوهیږئ ځکه چې تاسو ته مو وګوره چې سمپل سنټنس هغه وي چې په هغه کې یو انډیپندنت کلاس وي نو هغه سمپل سنټنس دی، د یو انډیپندنت کلاس نه جوړوي. کمپاوند سنټنسز هغه دي کنه چې په هغه کې کم از کم دوه انډیپندنت کلاسز وي چې انډیپندنت کلاسز پکې دوه یا کمپاوند شو. د دې نه علاوه درې پکې هم کې دي شي، څلورم پکې هم کې دي شي، خو کم از کم پکې دوه. کمپلیکس هغه سنټنسز وي کنه چې په دې کې به یو انډیپندنت کلاس وي او یو به پکې ډیپندنت کلاس وي نو هغه ته کمپلیکس سنټنسز وي. او کمپاوند کمپلیکس سنټنسز هغه وي کنه چې په دې کې به کم از کم دوه انډیپندنت کلاس وي او یو یا دوه پکې ډیپندنت کلاس وي نو هغه ته وایي کمپاوند کمپلیکس سنټنسز. نو ګوره چې تاسو په دې پوه شئ نو تاسو به بیا اله په دې پوهیږئ. نو راځه اول په دې کلاس باندې ځان پوهه کا چې دا کلاس څه ته وایي او بیا ډیپندنت او انډیپندنت څه ته وایي. نو ګوره راځه ګوره کلاس چې کوم دی it is a group of words. دا د الفاظو یو ګروپ دی. دا کلاس د الفاظو یو ګروپ دی خو څنګه ګروپ دی that has چې په هغه کې وی سبا کې وی سبجیکټ چې په هغه کې سبجیکټ هم وی and a verb او چې verb پکې هم وی. نو دا کلاس د الفاظو یو داسې ګروپ دی چې په هغه کې هم سبجیکټ شته او هم پکې verb شته. نو چې کله پکې دا دواني هغه ته به کلاس ویل کېږي. اوس فریز هم د لفظونو ګروپ دی خو په فریز کې نه سبجیکټ شته او نه پکې verb شته. تاسو ته ما ویلو نو چې کله چې سبجیکټ او verb پکې نه هغه به فریزي او د لفظونو ګروپي، خو چې سبجیکټ او verb پکې وي نو هغه ته به کلاس ویل کېږي. مثال په تور ګور دلته یو څو مثالونه لیکم بیا راته وایم چې دا څنګه کلاسز دي. ګوره ها دې مثال ته اوس وګورئ. ها علي پلیز کرکټ، علي کرکټ کوي. دا د لفظونو یو ګروپ دی کنه، د لفظونو ګروپ دی. دا درې لفظ پکې دي، په دې کې سبجیکټ هم شته او verb پکې هم شته. نو چې د لفظونو ګروپ شو سبجیکټ verb پکې دوه نشته لہذا دا یو کلاس شو. نو دا یو کلاس دی. د بل مثال ته ګوره he reads a book هغه کتاب لولي. نو په دې کې دا یو سبجیکټ دی، دا پکې verb دی. نو د لفظونو ګروپ دی، سبجیکټ verb پکې دوه نشته لہذا دا هم کلاس دی. بل ته ګورئ if you study hard کچرته تا سټډي وکړه، کچرته تا زیات سټډي وکړه نو ګورئ دا پکې سبجیکټ شو، دا پکې verb دی، لفظونو ګروپ دی، دوه پکې دي نو دا کلاس شو. بل مثال ته ګورئ because I learn English زکه چې زه انګلیش د کومه نو د ګور دا پکې سبجیکټ دی، دا پکې verb دی از د کول. ټیک شو. نو سبجیکټ وربونه په ټولو کې شته لہذا دا ټول څه دي، دا ټول چې کوم دي کلاسز دي. ټیک شو. کلاسز هم پیژندل کړه د لفظونو ګروپ چې پکې سبجیکټ او verb دواړه وي نو هغه به کلاس وي. ټیک ده. خو اوس تاسو ته دلته ما وویل چې په کلاس کې بیا انډیپندنت کلاس هم وي او ډیپندنت پکې هم وي. نو اوس ګوره انډیپندنت او ډیپندنت څه ته وایي. ګوره انډیپندنت مطلب دا دی کنه چې دا بچا انحصار نه کوي. انډیپندنت داسې د دې معنی دا ده چې په بل چا باندې څوک انحصار نه کوي ته انډیپندنت وایي.
نو چې کوم کلاس په بل کلاس باندې انحصار نه کوي په خپل هغه پوری په خپل د جملې په تور هم استعمال دي شي معنی پوری خلک په پوریږي نو هغه ته انډیپندنت کلاس وي نو ګوره تاسو اوس دې ته ګوره کنه علي پلیز کرکټ علي کرکټ کې ته چاته وای علي پلیز کرکټ علي کرکټ کې بس هغه پوي شي ځکه چې په دې کې معنی پوره ده نو دا ایز ا سنگل جمله هم استعمال دي شنو ته جمله هم ویلې شو ها کې چې ځینې ملګری سوچ کې چې دا جمله ده کلاس څنګه دی نو دا کلاس هم دی او جمله هم ده جمله چې پکې یو کلاس دی نو دې بیا موږ سمپل سنټنس هم وایو دې ته راځم بیا وروسته نو مطلب مې دا چې دا ایز ا جمله استعمالي دي شي نو دا یو انډیپندنت کلاس دی دی بل ته وګوره هی ریډز ا بوک هغه کتاب لولي نو دا هم یو آزاد جمله ده معنی پوره ده نو لہذا دا دوانه چې کوم دي دا انډیپندنت کلاسز دي ها انډیپندنت کلاسز ځکه چې د دې معنی پوره ده په بل کلاس باندې انحصار نه کوي انډیپندنت دی دی او ته وګوره if you study hard دا was dependent دی ٹھیک ده څنګه ډیپندنت دی د دې معنی نیمګړې ده دا لکه د جملې په تور نشي استعمال دي ته چاته دې وایا کچرته تا سټډي وکړه کچرته تا ډېر سټډي وکړه نو هغه به چې څه چل بوشي یعنی لکه هغه به د بلې خبرې په انتظار چې دی بوس دا وینو اله به دا خبره پوره شي نو دغه بلې خبره چې کله وشي کنه اله د دې معنی پوره شي نو دا په هغه باندې انحصار کوي نو ځکه دې ته ډیپندنت وایي ټیک شو ا دې ته ګورې بیکاز آی لرن انګلیش ته چاته وایي ځکه چې زه انګلیش زده کوم نو به نه پوهیږي کنه ابو چې سره وړل سبل څه څه وایي څه چل به وشي ته انګلیش زده کیسه دنیا به وران شي نو دا نیمګړی دی په دې کې معنی پوره نه ده نو دا په بل کلاس باندې انحصار کوي نو لہذا دې ته ویل کېږي ډیپندنت کلاسز ٹھیک ده په کوم باندې انحصار کوي لکه مثال ګوره if you study hard مثال کده سره زده سی ولیکم کنه you will succeed یا you will pass the test نو د دې معنی اوس پوره شو لګوره کچرته تاسو ډېر سټډي وکړل نو ته به ټیسټ پاس کی نو معنی بالکل پوره شو نو ګوره دا یو کلاس دی دا هم یو کلاس دی دا ډیپندنت کلاس دی او دا یو انډیپندنت کلاس دی دی یو په معنی پوره کول کې په دې انحصار وکړو دا ډیپندنت کلاس دی دی بل ته وګوره بیکاز آی لرن انګلیش کچرته ما سوري ځکه چې زه انګلیش زده کوم نو کدی سره داسې ولیکم چې آی امپروو ډیلی آی امپروو زه لکه ما کې بهتري راځي ځکه چې زه انګلیش زده کوم نو ګوره دا ډیپندنت کلاس شو دا نیمګړی دی تر څو چې دا نه ویل شوی نو دا نیمګړی دی لہذا دا انډیپندنت کلاس شو او دا ډیپندنت کلاس شو دی په معنی پوره کول کې په دې انحصار وکړو دا ډیپندنت کلاس شو دا دوانه ډیپندنت دی دا انډیپندنت کلاس دی نو اوس راځي دیتا چې دا مطلب دا سمپل کم دی او کمپاوند کم دی نو څنګه چې تاسو مې ګوره سمپل به هغه سنټنس چې دا د یو انډیپندنت کلاس نه جوړ شوی نو ګوره دا اوس یو سمپل سنټنس دی دا اوس راځي په تفصیل سره دا وایم ها اوس ګوره ها چې سمپل سنټنس ته وي اوس په تو ډیر پاسانه پويږي سمپل سنټنس ته ګوره these sentences دا جملې چې کوم دي دا سمپل سنټنس چې کوم دي have only one independent class په دې کې بس صرف یو انډیپندنت کلاس وي ها د یو انډیپندنت کلاس نه جوړی شوی لکه مثال په تور ګوره I read a book زه کتاب لولم یو کلاس دی ګوره دا سبجیکټ دی دا ورب دی بس یو کلاس دی او سمپل سنټنس دی دا زه کتاب لولم he speaks English هغه انګلیش لولي هغه انګلیش وایي ٹھیک دا وہ انگلش بولتا ہے نو دا هم یو کلاس دی جو سمپل سنٹنس دی دیتا گوره we go to school مونږ سکول ته ځو دا سبجیکټ شو دا پکې ورک شو یو کلاس دی چې یو کلاس دی نو سمپل سنٹنس دی I like you زما ته خوخي ٹھیک دا ځکه چې زما ویډیو ګوري کنه او یوازې ګوره ما لایک وسره ورکوه کمنټ هم کوه ها ګوره I like you دا سبجیکټ شو دا ورک شو ٹھیک دا سمپل سنټنس دی ځکه چې یو کلاس دی او انډیپندنت دی دا ټول انډیپندنت دی ها نو دا سمپل شو خو اوس یاد ساته ګوره چې ګوره د سمپل هرگز مطلب دا نه چې جمله لنډه ده نو دا سمپل ده جمله به اوږده بیا هم سمپل کېدی شي ګوره دې مثال ته اوس وګورئ the hard working students of our school study English with great interest نو دا هم سمپل سنټنس دی ٹھیک ده اصلا چې ته دا کمپاوند کمپلیکس جمله ده نه ګوره د دې ځګې نه شروع شو ز پسې ز بچې د لوي شو د دې ځګې پورې دا ټول سبجیکټ دی دا پسې ورب دی ٹھیک شو نو یو سبجیکټ دی یو پکې ورب دی یو کلاس دی چې یو کلاس شو نو جمله څه شوله سمپل شو دا هم سمپل سنټنس ده نو سمپل سنټنس هغه ته وایي چې د یو انډیپندنت کلاس نه جوړ شوی سمپل سنټنس اوس راځه چې کمپاوند سنټنس څه ته وایي
compound sentences ته وګورئ ها چې دا compound sentences څه ته وایي نو ګوره compound sentences چې دي کنه these sentences دا sentences چې دي have two or more independent clauses په دې کې به یا دوا یا د دوو نه سیوا یا په کې دوی کم از کم دوی د دوو نه سیوا هم کې دي شي independent clauses په کې وی چې په کومه جمله کې دوا یا د دوو نه سیوا independent clauses راغلي هغه به صحیح اب compound sentence مثال ته وګوره he took an umbrella هغه چترۍ واغستله یو کلاس دا شو او independent دی معنی پوره ده for it was raining ځکه چې باران ورېدو ټیک دا یو کلاس دا دی یو دا دی دوه independent classes دي لہذا دا یو compound جمله شوله په منځ کې conjunction راغلی دی خاطر دوه کلاس منځ کې په conjunction راځي په دې کې د for معنی څه ده ځکه چې because په معنی کې دلته راغلی دی هغه چترۍ واغسته ځکه چې باران ورېدو دویم مثال ته وګورئ Ali plays cricket. Ali cricket کوي and Ahmad watches him او احمد هغه ته ګوري یو کلاس دا شو یو کلاس دا شو دوه independent دی دوه دي نو چې دوه شو نو compound sentence شو مسکه conjunction راغلی دی ها نمبر 3 he cannot read هغه لوستل نشي کولای nor can he write او لیکل هم نشي کولای یو کلاس دا شو یو دا شو مسکه conjunction راغلی دوه independent class دی compound sentence شو څلورم مثال ته وګورئ ډېر مثال دا مثال زما ډېر خوښ دی favorite دی ګوره we must eat to live موږ له د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره خوراک پکار دی ٹھیک ده ګوره we must eat to live موږ له خوراک پکار دی چې ژوندۍ پاتې شو but خو we should not live to eat موږ له د خوراک لپاره ژوندۍ پاتې کېدل نه دی پکار د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره خوراک پکار دی خو صرف د خوړلو لپاره ژوندۍ پاتې کېدل نه دی پکار پوه شئ کنه یو کلاس دا شو یو دا شو دا یو compound sentence دی پنځم نمبر ته ګوره work hard مهنت کوه or you will fail یا به ته فیل ش لګیا مهنت کوي مطلب فیل شه یو کلاس دا شو یو دا شو compound sentence دی he was tired هغه ستړی و yet he finished his work خو بیا خپل کار ختم کو یو کلاس دا یو دا compound it was raining بارانو so we دلته کې یت معنی د بیا هم ها پیر بی ٹھیک شو پیر بی it was raining باران ورېدو so نو ځکه we stayed inside نو مونږ کور کې دنه پاتې شو نو دوه کلاس شو compound sentence دی اوس کو تاسو سوچ وکړئ کنه په دې کې دا conjunction راغلی دلته for دی and دی nor دی but دی are دی yet دی so دی دا او conjunction چې دی کنه دا به د independent classes په منځ کې راځي او چې کم conjunction د independent classes په منځ کې راځي نو هغه ته ویل کېږي coordinating conjunction نو دا او چې کوم دا coordinating conjunctions دي او دا به تاسو څنګه پیژنئ دا به تاسو پیژنئ ګوره fan boys دی ته ویل کېږي ها fan boys for and nor but or yet so ٹھیک شو د independent class په منځ کې به دا conjunction راځي نو چې کله د دوه classes په منځ کې دا conjunction راغلی پوه شئ چې دا independent classes دي او چې کله تاسو ته ولګي چې independent classes دي نو definitely هغه به یو compound sentence وي اوس راځي دریم نمبر ته چې complex sentence ته وایي د دې یو سکرین شاټ تاسو غوښتئ شئ complex sentences these sentences دا جملې چې کومې دي have one independent class په دې کې به یو independent class چې بچای نه حساب نه کوي and one dependent class او یو به کې dependent class هم چې په بل باندې انحصار کوي لکه یو به dependent وي یو به independent دا چې کله راوځي شي نو complex جمله ته جوړ شي لکه مثال پتا ورګوره when the teacher entered the class کله چې ګوره when معنا د کله چې the teacher استاد entered the class ته ورننه وته یو کلاس دا شو the student became silent نو واړه چې کوم دی چپ شو شاګردان چپ شو یو کلاس دا دی نو دا کلاس چې کوم دی د دې معنی نیمګړی ده ګوره چې کله استاد کلاس ته ورننه وته نو ته چاته دسی وایي هغه چې نو بیا څه چلو شو نو معنی مطلب نیمګړی دی نو لہذا دا ډیپندنت کلاس دی په دې بل کلاس باندې دا ډیپندنت کوي دا بل انډیپندنت کلاس دی نو یو ډیپندنت شو او دا بل کلاس چې کوم دی انډیپندنت کلاس شو ځوان رايوځي شو یو جمله کې نو دته بیا کمپلیکس جمله وي خچ یو ډیپندنت وي یو انډیپندنت وي او چې ځوان انډیپندنت هغه بیا کمپاوند دی وختي ماته ستو وي ها نمبر 2 ته ګوره اف یو ورک هارد کچته ته سټڈی کې کته سوري کچته ته مهنت کې ورک هارد مطلب دی مهنت یو ویل سکسیډ نو ته کامیاب شې یو کلاس دا شو یو کلاس دا شو دا ډیپندنت کلاس دی دا انډیپندنت کلاس دی ځوان رايوځي یو کمپلیکس جمله جوړه کړل ده ها دته وګوره مای هارت لیپس زما زړه ټوپونه وهي سم برابر ټوپونه وهي when I see a rainbow in the sky چې کله زه په اسمان کې د بوډۍ غټال وینم رینبو بوډۍ ټال خو پیژنې کنه خوسه خوسه چې وته رنگارنګ نو کله چې زه په اسمان کې وینم my heart leaps up زما زړه ټوپونه وهي when I see a rainbow in the sky یو کلاس دا دی او یو دا دی یو دا دا انډیپندنت دی او دا یو ډیپندنت دی هغه یو باندې نو د یو کمپلیکس جمله جوړه کړې ده
ٹھیک ده اوس یاد ساتئ چې په کومه جمله کې د کلاسز په منځ کې دا کنجنکشن راغلی لکه وین شو وین ټیک ده د دې نه علاوه اف شو دلته کوم وین راغلی دی یا راغلی بیکاز لکه مثال په تور ګوره بیکاز آی سټډي انګلیش آی امپروو ډیلی ځکه چې زه انګلیش د کوم نه زه روزانه بهتر کیږم نو دا بیکاز یا وین یا اف یا آلدو چې دا کنجنکشن په کوم کلاسز کې راغلی وي جمله کې راغلی وي کنه نو هغه به کمپلیکس جمله وي ٹھیک ده لکه چې یو پکې انډیپندنت وي یو ډیپندنت وي ا دوه منځ کې دا راغلی وي هغه به څه وي هغه به کمپلیکس سنټنس وي اوس راځي چې کمپاوند سنټنس څه وي ها compound complex sentences these sentences have two or more independent classes and at least one dependent class ٹھیک شو په compound complex sentences کې به دوا یا د دوه نه سیوا independent class وي او کم از کم یو به پکې dependent class وي نو دغه جملې ته بیا ویل کېږي compound complex sentence مثال پتا وګوره if you practice daily یو کلاس دا شو بیا ګوره کامرا غلی دا your English will improve ستا انګلیش بخشي بل کلاس دا شو and you will speak confidently او ته بیا په اعتماد سره انګلیش وې سپیکینګ بکې نو ګوره یو کلاس دا شو بل د دې څنګه شروع شو دا شو دوا او دا درې کلاس شو اوس که سوچ وکړي دا اف چې پکې راغلی کنه نو دا دې ته ډیپندنت کلاس وي ها اف کلاس مطلب دی ډیپندنت کلاس نو دا یو پکې ډیپندنت شو او دا یو او دا دوی چې کوم دی مطلب دا او دا انډیپندنت دی نو دوا انډیپندنت او یو ډیپندنت کلاس چې په کوم جمله کې هغه ته کمپاوند کمپلیکس جمله وي دې ته وګورئ when the bell rang یو کلاس دا شو the student entered the class when the bell rang چې کله ټلې والی شو the student entered the class واړه کلاس ته لاړله دا دویم کلاس شو دا اولنی کلاس شو and sat on the benches او په کمرو باندې سوري په بنچونو باندې کېناستل دا دریم کلاس شو نو ګوره دا وین چې پکې راغلی دی دا ډیپندنت کلاس دی ها نو یو دا ډیپندنت کلاس دی کم از کم یو پکې پکاره او دا دوه چې کوم دی دا انډیپندنت کلاسز دي نو لہذا دا یو compound complex sentence دی ٹھیک شو بل مثال ګوره if you learn sentence structure دا یو کلاس شو دا اوس ډیپندنت کلاس دی نو بیا کوم وکړه your English will improve ستا انګلیش با بهتر شي نو دا واس انډیپندنت کلاس دی and you will speak confidently او ته بیا په اعتماد سره انګلیش وایې نو دا هم یو کمپاوند کمپلیکس سنټنس دی چې دوه پکې انډیپندنت کلاس وي او کم از کم یو پکې ډیپندنت کلاس وي نو هغه ته ویل کېږي کمپاوند کمپلیکس سنټنس نو دا د جملو اقسام د ساخت په بنیاد باندې امید ده چې تاسو ټول به پوه شئ که پوه شئ ویډیو سره لایک کړئ کمنټ وکړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ جزاک الله